علیکم ګران دوستان، څنګه یاست؟ جوړ یاست؟ بخیر یاست ګران دوستانو. نو ان شاء الله تاسو ته د خارو په باره کې چې خار موږ زر کې تاسو څنګه ورکو دا په حواله به ان شاء الله تاسو ته شه پیدا منه خوندورې طریقه در وشي. او ګران دوستانو، نو د خاورې طریقه به زه در وشي به چې دا به چیش سره میکس کوي او کمی پیدا دلاری او کمی نقصاناتی نقصاناتو می انشالله در تا بیانوام. او ویدیوی در اخیر او گو ریسکی پا ویاما نو چشتن سر پا خلاسی او بیا بتا استا پیدا بی. نو گرانو دوستانو انشالله طریقه در شیما او پیار دوستو میاج میتی که باری می باد کرونگا که میتی چکور که کسی دیوی اور کیا فائدہ ہے اور کیا نقصانات ہے میں ابھی آپ کو بتاؤں گا، اور کیا طریقہ ہے گرم کرنے کا. اور یہ طریقہ ہی آپ نے یہ ہیٹر پر رکھا ہے اور گرم کرنے کے لیے. ابھی میں آپ کو بتاؤں گا کہ کیا چیز اور کیا چیز مکس کرنا ہے اس کے ساتھ اور کیا فائدہ ہے. اور گران دوستانو وزد تایسی در شیم دا چی دی نیمه ریگ دی نیمه خاور دا او لش خاشاو بدی. نو تایسی بینی وزد دادی پا گرمی دوست توشونه بینی دا جا توشونه خپل و لاریجی او دا بدی کی نیمه بریگ کی او نیمه بخاوری کی. دا ریگ دا پیدا دا چی مثال آقا خاور اومجر گرمی جی او سپاشه اوم دی او بیا جر نه دغه کیږي، نه ټنډیږي، نه یخیږي. نو په دا باره باندې ریګ ښه دی چې په ریګ کې او لږ خاشه اوبه وي. دا اوبه به د دوی دپاره د صحت دپاره ډېره پیدا ورته کوي شي. تاسې اوبه وراچوئ او بیا نه زکامیږي او بد نه پرې لګیږي، نه یې نه جوړه کوي. او پیارې دوستو، آج مې ویډیو بناروو کې میټی کو کیسا میکس کرنا ہو، کیا چیز کے ساتھ میکس کرنا ہو. مٹی کے ساتھ ریت میکس کرنا اور تھوڑا سا پانی ڈالنا. اور ریت کا یہ فائدہ ہے اگر پھر میں مٹی جلدی ٹھنڈا نہیں ہوتا ہے اور گرم بھی جلدی ہوتا ہے، اسی وجہ سے ریت بہت اچھا چیز ہے. اور ریت خامہ خاص کے ساتھ میکس کرنا اور پانی بھی ڈالنا، پانی اس کی صحت کے لیے بہت اچھا چیز ہے. پھر گرد و غبار بھی نہیں کر رہا ہے، اس کا زکام اور ناک اور ساری چیزوں میں پھر گرد و غبار نہیں جائے گا. اسی وجہ سے پانی ڈال دو اور طریقہ یہ. پھر اور نقصان کا طریقہ میں بتاؤں گا کیا چیز کے نقصان کیسا کرے گا، اور نقصان بھی بتاؤں گا انشاءاللہ. ویڈیو آخر تک دیکھنا اور سکیپ نہیں کرنا. اور یہ طریقہ ہے گرم کرنے کا. ابھی چلیں گے اور خاکہ کیسا کریں گے. پھر یہ گران دوستانو دار کم طریقہ اثر ہو گئی، یہ اس کا طریقہ ہے. اور اس پر پھر یہ ڈال دو پنجرہ اور اس کو چھوڑ دو. پھر انشاءاللہ خود بخود خاکی شروع کر رہا ہے. پھر آپ پھر وہ مستی خود بخود اٹھائیں گے. یہ دیکھو کیسا خوش ہوا، مستی ابھی اٹھایا کیسا خوش. مٹی بہت اچھا چیز ہے، مٹی ڈیر شہید عرون مزے پر طریقہ کوئی اور نقصانات پہ زبست روش ہیں. مٹی نقصانات چدا دی دکھاور نقصانات یاد دی چې مثال تاسو خاور ورکړه او دغه بعد به بیا ټنډه ځای نه ایږدي. دغه بعد مې ټنډه ځای کښېښوله او شی مې نه پر واچوي، بیا دا نه جوړه کیږي. ولې هلته ګرم سي خاور ووي، مثال کله څوک چې ولمبیږي دا رقم د دې خاص دا رقم مثال دی، او بیا باد ته ووځي، یخ ته ووځي، نه جوړه سي. نو دا چم سره وکړئ، بیا بعد کې کالی شی پر اچوئ، توس پر اچوئ، بل شی په دغه پنجره باندې راچوي ښه مضبوط سره پټ سي او بیا دته نقصان نه کیږي. او پیارو دوستو،
نقصان یہ ہے کہ اگر آپ نے اس کو خاکہ دیا پھر اس کے بعد ٹھنڈا نہیں رہنا صحیح ہے ٹھنڈا نہیں رکھنا اس کو اچھا سا موٹا والا اور دوسرا والا کپڑا اس پر ڈالو پنجرے پر پھر وہ ٹھنڈا نہیں ہوتا ہے اور اگر ایسے چھوڑ دیا پھر وہ خود بخود بیمار ہوتا ہے وہ ایسا کبھی نہیں کرنا اور یہ اس کا ویڈیو ہے ابھی ہم نے آپ کے لیے بنایا ہے یہ طریقہ کرو انشاءاللہ 10 دن بعد یہ خود بخود مست ہو جائے گا وہ طریقہ یہ ہے ایک دن اس کو مٹی دینا اور 2 دن اس کو ایسا سورج پر چھوڑنا چاہیے دوی ورځې خاورو مو ورکوئ او یوه ورځ خاورو ورکوئ او دوی ورځې لمر ته ږدي دا طریقه ده انشاءالله داسې طریقه ورسره وکړئ او انشاءالله ستاسې زرکان نه جوړه کیږي او پیدا به ورسیږي نو چینل د سره سبسکرایب کړئ او دغه طریقه ده ویډیو شیر کړئ د سره ورونو ویډیو سره شیر کړئ ستاسو او په خدمت کې انشاءالله یې مار وخت او انشاءالله پیدمون پیدمون شان درته راوړم د هر شي په باره کې چې زرکه څنګه کو او زرکه څنګه کو نو چې هر څومره ګرم وي د ګرم موسم دی یخ موسم دی مثال سیزن نومره روان دی لس 15 شپې ورته پاتې دي نو دغه د تیارې 2 شپې دي نو داسې طریقه ورسره وکړي انشاءالله زرک به مې داسې مست شي چې بیا به پر بل حال وي انشاءالله یو ابي سیزن نزدیکه اور 10-15 دن باقی اسی وجہ سے ہم نے اس کو خاکہ سے ویڈیو بنا دیا مٹی سے اور یہ طریقہ ہے چینل سبسکرائب کرنا اور لائک کرنا ویڈیو شیئر کرنا اللہ حافظ